ځان په خپل عورت پړک پړک ما ویل پریده چې جانان خوشاله شي سمه ده بس دغه دوه نسبونه به درته ووایم جی صحیح ده رشاد چې زه په ژوند کې په عذاب کې مبتلا یم مبتلا یم ستا یوه یوه خبره خماران لاړه مانان دي ما په ځمکه نه نباسي تر اخیره پورې سوځي مننه زه په ژوند کې په عذاب کې مبتلا یم ستا یوه یوه خبره خماران لاړه مانان دي ما په ځمکه نه نباسي تر اخیره پورې سوځم ته مې ښې مخته ولاړه زما ګڅ اړخته مخ دی د دوزخ کړکۍ کولاو د سرې لمبې دي ما راکاږي مننه ته مې ښې مخته ولاړه زما ګڅ اړخته مخ دی د دوزخ کړکۍ کولاو د سرې لمبې دي ما راکاږي ستا د سپینې غاړې هار ته زما ګوتې نه رسیږي زه په خپله ګناه پوهه په اوله کې خطا شوم ما د خدای په ځای جانانه ستا په در کې سجده نظم بل ویم چې سمه دغه نه مخکې بیا غزل بیا به نظم وم سیدي چې مړه خشم خو نشه وکم خراب شو مړه خشم خو نشه وکم خراب شم زه چې خپله تماشه وکم خراب شو مړه خشم خو نشه وکم خراب شم زه چې خپله تماشه وکم خراب شم کله کله درد د شونډو سر لره شي منصور جانه کله کله درد د شونډو سر لره شي کله کله زمزمه وکم خراب شو ته زمانه تپوس مکو چې سنگي ته زمانه تپوس مکو چې سنگي زه چې تا ته کله خوکم خراب شو مننه زه چې تا ته ستا قصه کوم نو جاړم ما ته زه چې تا ته ستا قصه کوم نو جاړم زه چې چا ته دا قصه وکم خراب مننه زه چې تا ته ستا قصه کوم نو جاړم زه چې چا ته دا قصه وکم خراب شمه ما زیګر شي لیونه شمه دانشه ما زیګر شي لیونه شمه دانشه غر ته وخې جم ټپاو کم خراب شو او نظم دې چې ورز وګدا دا سره غر ما دا محشر جوړ دې ور چنی زوالاړ یم حق حیران یم ولمه اوچا لاړی نشتا شبس حس هاي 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 ورز وګدا د سره غرمه د اور چنیږي محشر جوړ لې زه ولاړ يم حق حیران يم خوله مې وچا لاړې نشته جبا چاچی برا بیا فیصله کیږي د دنیا فیصله کیږي د دنیا فیصله وشوې او دنیا فیصله کیږي بدبختان را نه چاپیر دي او زما فیصله کیږي برا بیا فیصله کیږي د دنیا فیصله کیږي د دنیا فیصله وشوې په دنیا فیصله کیږي بدبختان را نه چاپیر دی او زما فیصله کیږي نه میاوري نه التیاش تا خدای د هر څه نه خبر دی نه میاوري نه التیاش تا خدای د هر څه نه خبر دی د عمل نامه تیاری درنګ ساتله تقسیمیږي زما دواړه لاس نشته د عمل منه د عمل نامه تیاری درنګ ساتله تقسیمیږي زما دواړه لاس نشته لاندې زمکه د تانبې ده بره ګوره مسور مر دی وستي دومره په ما باندې منصور جان داسې خبره ده چې مینه خو صرف شاعر نه مینه خو هر انسان دی بغیر زما خیال نه ده باسین صاحب د شعر مثلا چې بغیر د محبت خو سړی نیمګړی ښکاري نو انسان خو اونس نه وتی دی بلکې انسان خو د مینې نه جوړ دی او چې چا کې مینې نه وي نو زما خیال دی دغه په انسانیت شک ستا خبرې لره راځم لکه مینه دا جذبي وي او بیا ته چې د کومې مینې خبره کوې نو دا خو مار انسان کوي مام کړی ده ستا خبره په خپل ځای ټیک ده ګوره کله چې مینه یو خاص غرض ته پورې سړی وتړي که نه چې بس دغه یو خاص ستا خیر دی بس دغه یو مرام ځان ته وټاکي که نه ته دغه اصل کې نور تر په مینه کې ناکامي ته واقع چې نه بس مینه مینه ده په دې کې څه غرض نه یا ګټه مړه بس ګټه هم ګټه ده تاوان هم ګټه ده دغه خبره ځاو ستا خبره ټیک ده بشر یاره خوله دې شکر الحمدلله تاسو خو ته ګهرانو ستیریږي د ادب د مینوالو ستیریږي ژوند خوله دې د الله فضل او یار نوی کتاب ګراندې کمپوز کړی دی او چې چاپ کړی دی مل چاپ دی صحیح نوم ټاکلې شو او نوم یې نوم یې بیا هم دوزخی ها بیا هم دوزخی بیا هم دوزخی
مړه ارمانونه خو منصور جان دار انسان ډېر یو خو لکه د انسان انفرادي ارمانونه وي که نه یو اجتماعي ارمانونه وي. نو زه یم چې یار د اجتماعي ارمانونه سر شي په دې وطن کې امن راشي سوله راشي بس دا لویه خبره په پښتنو کې اتفاق پیدا شي. په دې ارمان مخکې نیم ډېر شاعران مړه دي او زما خیال دی چې سب هم په دې ارمان مرم والله دې پښتانه یو کې دا زما غټ ارمان. او ته چې په کومه شپه زمانه مرور تللی په هغه شپه زمانه خوب هم مرور تللی دی. په موده پس کلي ته راغلم چې تپوس مې وکړو چا راته وویل چې ته تللی دلبر تللی دی. او حمید رښتیا وویل چې څه وکړم په داسې ژوندونه چې زه په کور یم لالی مې په سفر تللی دی. او زما خواسې زړه نری و پسې ومې ژړل ګینې د یار د غېږ نه ګور ته بختور تللی دی. خدایه د مصر د بادشاه په زړه کې لاره وکړي چې یوسف فری دي د بابا پسې نظر تللی دی. او خدایه د مصر د بادشاه په زړه کې لاره وکړي چې یوسف فری دي د بابا پسې نظر تللی دی. او منصور پری نه ایستې اوازې د زړګي د زوره منصور پری نه ایستې اوازې د زړګي د زوره په دې ارمان خو حمزه مړ دی قلندر تللی. واه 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 یاره ذاتی داسې سارمان نه دی پاتې چې کنه هغې ته زه ارمان وي. یو خو داسې وي چې داسې ډېر غټ غټ خواهشات لرل چې هغه د انسان په خپل دا کې نه کنه استعداد کې نه هغې ته نه شي رسېدی او ارمان پاتې کېږي. داسې لوی لوی ارمانونه زه نه ساتم داسې واړه واړه ارمانونه وو د هغې لپاره هسې ګورم هغه تقریبا زیاتره بس الله پوره کړي دي روان دي کوم چې هغه به انشاءالله نه مایوس خو چېرته هم نه یم د ژوند په یو قدم نه یم مایوسه شوی. او تکلیفونه دا خو د ژوند سره تړلې خبرې دي او څومره چې انسان باندې تکلیف زیات راځي هغومره هغه په هغې کې ښه کېږي. دې تکلیفاتو نه خلک زده کړه کوي او تا ته خو چونکې زما ډېر نږدې ملګری او د ډېر وخت نه مې ملګری لکه تقریبا د تنکۍ ځوانۍ نه پته درته خو که ته سوچو کې په دغه سفر کې هم ما لکه داسې بیا حوصله نه ده بیللې او دغه کرایسس نه هم ډېر زیات په عزت کې راووتل. نه مایوسي خو بالکل نه ده پکار د مایوسۍ څه فایده نشته دی. زه وایم چې د خپل د کیپیسیټي مطابق انسان باید د خپل اهلیت مطابق د خپل قابلیت مطابق هغه هسې وکړي. نو زما خیال دی چې داسې څه مشکلات راځي هم او بیا ځي هم. د اردو یو شعر دی منصور جانه چې مرد وہ مرد نہیں ڈر جائے جو ماحول کی خونی منظر سے مرد وہ مرد نہیں ڈر جائے جو ماحول کی خونی منظر سے اس حال میں جینا لازم ہے جس حال میں جینا مشکل ہے. واہ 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 کچھ جون مشکل بھائی پاگا ہوا کہ سڑے جون اصابر سے پتہ دے کنا مصرے دے چھ ستوری دے سخت نہ تیری گی چھ سہارتا رہے سے سہارتا رہے سے آہ دا سے خدا هغه هم وخت و چې د ځانه مې سنډلې خاورې خو ژوند هغه و چې په سر مې بادولې خاورې. مایوسه نه یمه خو څه وکړم ملا صاحبه زه خو ولاړم چې په یارې اړولې خاورې. زما علاج څومره آسان و څومره ګران علاج و ما به د زړه په پرهرونو دوړولې خاورې. زما علاج څومره آسان او څومره ګران علاج ما به د زړه په پرهرونو دوړولې خاورې. دې څه به کېږي څو شعرونه درته وایم چې توره تیاره ده دا رڼا د ځان سره وساته توره تیاره ده دا رڼا د ځان سره وساته حالات که هر څنګه وي ما د ځان سره وساته. دا دې نن راغلې دا دې لاړې وایي بیا به راشم زه خیر دی لاړ شه خدا بیا ځان سره وساته. وختي دې وې چې تا یادوم نو زما زړه درځي منصور وختي دې وې چتا یا دوم نو زما زړه درزیږي زما په نوم دغه درزا ځان سره وساته. زمانه واوړه ځکه خاندم او ګجاړم خو ته دې په شونډو د خندا ځان سره وساته. ډېر ښه ډېر ونده غیر لا خان دم دم مننا
هم لري خاري.